احترامات ګران منوالو، بل یو بیړو سره ځي. ډېره موده پس یو ورور فرمایش کړی د دوبۍ نه. ارشد هغه فرمایش کړی چې یاره، د سترګو تور د نظر تار هغسې تا یادوي، دا به ته فل ریکارډ کوو دا فرمایش باندې. نو موږ به ټرای کوو راک بیس کې، راک بیس کې به دا غزل ټرای کوو. بیسیکلي دا په راک بیر کې هم غږېږي، خو موږ یې په دې بیس کې ټرای کوو. دا به لږ لوز راشي، وینا به سرو کړو فاسټ او سلو موشن به سرې. ښه خبره ده که نه اخلې نو هم څه به سره نشته. د سترګو تور د نظر تار همسې تا یادوي، د سترګو تور د نظر تار همسې تا یادوي. رتا مې چا کړې هزار همسې تا یادوي، همسې تا یادوي. د سترګو تور د نظر تار ریدم هو که اخلی و که ناخلی ستا خپل جوړ دی. سنو موشن بیا به دې ځای نه وخیژي په پاړوی. صحیح شو، دا اکه سیم ټو سیم ټکونه دي. صحیح شو، دا کټ ته واخلس بیا به ته غزل شروع کړي. د سترګو تور د نظر تار هغه ستا یادې ګورې، د کولاو به هم نه شروع کېږي. درې خالي دلته، بیا دوه بند، بیا سر ته بند، بیا یو خالي. واپس بیا گا بند، بیا ری بند، بیا سا خالي. صحیح شو، دې ځای پورې راغلې بیا هغسې تا یادوي. درې خالي دلته، دوه بند دلته، دوه بند، بیا یو آزاد. ډېر زیات آسان، بیا ته وګوره. دا سرنامه دو درې پیر ته ریپیټ کې، د هغې نه پس بیا پیس ته به راشي. ګوره پیس انتیاسان ګوره، بیا به د لاندې نه سټارټ واخلې، یعنې بم دویمۍ پردې نه بند. بیا د بم خالي نه بیا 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 دا کټ واخله، دا کټ ته واغستو بیا اوس به کړی دې پېښور خو کله چا بس جوړېدل نه وګوره. دوه پېرې به در پېټ کې ګوره، خالي بند، نو بیا به دې څوخېږي.
بس اقد سرنامي تكون سب الفاظ بدل لي سب لا شوي پدي خان بابا ستا یاد وی دس نو موشن غزلو دستر بتو نظر تار هستا یاد وی دری سا دن سر آنلین کلی سم شتارتی سو بنام سر کانٹیک کوریشی پا واتس اپ نمبر 0311 958 3054 والسلام